السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او د ډیر شارټ لیکچر سره. او هغه شارټ لیکچر چې زمونږ کم دی کنه نو هغه د ټایپس اف کیپیسیټر. نن به مونږ د کیپیسیټر ټایپس وایو، خو ستاسو په لیول باندې صرف یو ورکړی دی، یو. نور د کیپیسیټر ډیر زیات ټایپس دي، سپیریکل کیپیسیټر دي، ټیوبولر کیپیسیټرز دي. ډیپینډ په څه باندې کوي څنګه به ټایپس مونږ ګورو. د دې به مختلف سایز وي، شیپ به کیپیسیټنس به مختلفي، په منځ کې د پلیټس په منځ کې چې دا کم انسولیټر یوز شوی موږ ته ډایلکټریک وایو، د ډایلکټریک په بیس باندې به کیپیسیټرز جدا شوي. خو د هر کیپیسیټر به بیا خپل اپلیکیشن او خپل استعمالات او خپل کریکټریسټیک. نو ستاسو په لیول باندې به موږ نن صرف یو الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر وایو، او نور د سپیریکل کیپیسیټر او مختلف چې کم کیپیسیټرز دی هغه به بیخي نه وایو. صحیح ده؟ نو ټینشن بنالی. د کیپیسیټر د ټایپ کې زه داسې لیکم چې کیپیسیټر ټایپ سم سره جدا شوی دی یو بل نه په سایز، شیپ، کیپیسیټنس او میډیم باندې. میډیم مین د پلیټس په منځ کې چې کم انسولیټر یا ډایلکټریک دی په دې باندې. صحیح ده کنه؟ موږ وایو کیپیسیټرز are of various types based on size, shape, capacitance and dielectric used between the plates. د دې په بیس باندې به مونږه کیپیسیټرز د یو بل نه جدا کوو. صحیح ده؟ لکه مونږ چې دا وایو کنه کیپیسیټر ټایپس مونږ دا قصه کوو، نو دا به په دې بیسس باندې کوو، په څه کم بیس باندې، په سایز باندې، په شیپ باندې، په کیپیسیټنس باندې او ډایلکټریک د پلیټس په منځ کې چې کم ډایلکټریک یوز شوی دی د دې په بیس باندې کیپیسیټر مونږ د یو بل نه جدا کوو. اوس دا نن ټول تیوري د خان څه کیلکولیشن پکې نشته. نو زه غواړم چې زه تیوري تاسو ته ولیکم چې تاسو بیا ځان سره لیکلی شئ. نو د ټولو نه اوله او امپورټنټ خبره څه ده چې ته به خپل چې کم ستا نور ډسټربنس دی خواته چې ستا کم قیسې دي هغه به بیخي ته هیرې کړي. صرف دلته به فوکس خپل پین او کاپي به درسه چې څه لیکم دا به لیکي. صحیح ده؟ نو تاسو به پوره نوټس تیاریږي او تاسو څخه ما ویل نوټس هم تاسو ته پرووایډ کړم، زما څخه د هر لیکچر نوټس وي. موږ وایو ایچ کیپیسیټر لیکل ډیر زیات کوم چې نن تشه تیوري ده کنه چې تاسو خو پوه شئ. ایچ کیپیسیټر هیز its own set of characteristic and applications. د هر یو خپل خصوصیاتي او خپل استعمالات به. صحیح ده کنه؟ د هر کیپیسیټر به جدا جدا. خو نن موږ کوم یو وایو؟ الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر. تاسو په کتاب کې صرف دا یو دی. ها، الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر. لکه د سینې چې تاسو د زلیخې قصه ته جوړه کوي چې زلیخه ښځه او که سړی و. صحیح ده که نه؟ نو ته کیپیسیټر نه پېژنې، نو که کیپیسیټر نه پېژنې نو پریویس لیکچر به خامخا وګوري چې کیپیسیټر وایي څه ته. په هغې کې ما کیپیسیټر مکمل ایکسپلین کړی دی چې پلیټس څه شي ته وایي. صحیح ده که نه؟ ډایلکټریک څه ته وایي، هغه ټولې قصو باندې تاسو ما پوه کړي. الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر نو اول به له ټولو نه مونږه الکترولایټ ډیفاین کړو چې الکترولایټ وایي څه ته. الکترولایټ زموږ سره یو داسې سلوشن وي چې د دې نه بجلی پاس کیږي. الکترولایټ یو داسې سلوشن چې د دې نه به څه پاس کیږي؟ الکتریسټي، کرنټ به پاس کیږي. ا سلوشن which conduct electricity. او ولې دا کنډکټ کوي؟ due to the presence of positive and negative ions. په دې کې پازیټیو او نیگیټیو آینز دي. د دې د وجې نه دا زموږ سره بجلی، الکتریسټي یا کرنټ څه کوي؟ کنډکټ کوي. نو اوس د الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر چې کوم دی نو په دې کې به الکترولایټ خامخا یوز شوی. څه به یوز شوی؟ الکترولایټ به پکې یوز شوی. زه ته لیکم هم دا قصه راته لیکم، ښه ټینشن بنا لې خو اول دې پوه کوم. دا ټیوبولر چې کوم دی دا په یو ټیوب شیپ کې ځکه ورته ټیوبولر وایي. او کیپیسیټر خو تاسو ته پته ده د چارج سټورینګ والا ډیوایس دی، دا به داسې کار وشي.
دا به زموږ سره یو الومینیم شیټ موږ راواخلو دا الومینیم شیټ صحیح ده کیپیسیټر کې څو پلیټ سي دوه یو شیټ دی دا راواغس یو شیټ دی دا راواغس دواړه څه دي الومینیم شیټس دي څه شي نه دي الومینیم شیټس دي اوس تا سره الکترولایټ درسه دی خو په لیکویډ یا په ایکویس فارم کې نه دی دا الکترولایټ به تاسو کې وچ به کې ډرای به کې ډرای په دې الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر کې چې کم الکترولایټ یوز کیږي نو کم یو یوز کیږي ډرای الکترولایټ او دې ته موږ بل لفظ وایو سوکډ الکترولایټ وچ شوی الکه اوس الکترولایټ خو موږ وایو هغه سلوشن چې دین او بجلی پاسې څنګه به وچو نو تاسو به د سیلونه لدلی سیلونه په دې بیټری کې چې کم سیلی دا چې ته کله کولاو کې په دې کې هغه تور سکاره شانتي کنه یو پکې هغه سلیټې موږ ته سلیټې وایو کنه ګریفایټ والا راډ چې کمی او دین چې دا تیر چاپیره کم سکاره پراته دا زم سره سوکډ یا ډرای الکترولایټ دی صحیح ده نو دغه شانتي دا الکترولایټ به موږ څه کو سوکډ به کو ډرای به کو وچ به کو په دې الومینیم چې کم شیټس دي په دې به د پاسه پوری کو په دې باندې او په دې باندې صحیح ده دا الومینیم فایلز دي الومینیم فایل صحیح شو چې په دې باندې پوره کړو نو اوس به یو زموږ سره ایز ا پازیټیو پلیټ بیهیویر کوي یو ایز ا نیگیټیو دې سره به مونږ دا پولریټي د پاره به مونږ څه شي نه ولګو دا الکتروډز به ورته ولګو دا کم چې کچېرې دا به تاته نیګیټیو ښایي دا کم چې غټ دی دا به تاته څه ښایي پازیټیو ښایي اوس به داسې کار وکړي چې دا به ته داسې د یو بل د پاسه ډایرکټ نه فولډ کړي دا به موږ د پاسه د یو بل د پاسه داسې کېدو لکه یو دار یو بل دار یو داسې به یې څه کړو رامات به کړو فولډ به یې کړو فولډ خو ډایرکټ به یې نه فولډ کوو چې دې ډایرکټ فولډ کړي دا خو بیا په یو بل پسې ډایرکټ ونښتل لکه مثال یې داسې شو چې یو پلیټ شو مونږ به د دې په منځ کې یو شیټ اف پیپر یا شیټ اف پلاستیک کېدو هغه به بیهیو کوي ایز ا ډایلکټریک صحیح ده د دې په منځ کې به کېدو نو څنګه به کېدو یو به دا الومینیم شیټ کېدي د پاسه دې پسې شی کړی دی سوکډ الکترولایټ دې د پاسه پورې کړی دی دې زما دې لاس ته دی خو ګوره دا زم سره یو الومینیم شیټ دی او سوکډ یا ډرای الکترولایټ دې پورې کړی صحیح ده بیا دې د دې باندې د پاسه د پلاستیک یا شیټ اف پیپر کې خو د دای په منځ کې څه شو ډایلکټریک شو او بیا دې د پاسه دا بل الومینیم چې کم شیټ دی دا دې د پاسه دسي کېښودو ټول دې دسي کېښودو خپل ځان څخه کاغذونه راواله یو کاغذ راواله د پاسه پکې بل پلاستیک کې د بیا د پاسه بل کاغذ کې دا او بیا یې دسي فولډ کا نو یو زم سره به دې دسي شیز جوړ شي دې ته وایي electrolytic tubular capacitor دا به د پازیټیو پولریټي لپاره دا به د نیګیټیو لپاره چې به راتاو کو لکه دا کاغذ چې راتاو کو داسې یو بمبوتې جوړ شي دغه شانتي دا زم سره دې ته electrolytic tubular capacitor وایي هیڅ شیز پکې ګران نشه څنګه چل به وکړي دوه الومینیم شیټ به واخلې په هغې دواړو باندې به څه شی پورې کړي سوکډ الکترولایټ چې سوکډ الکترولایټ د پکې پورې کړو بیا د پاسه بیا په منځ کې یو شیټ اف پیپر کېږدي داسې به یې څه کړي فولډ به کړي دا ستاسو electrolytic tubular capacitor جوړ شو صحیح ده اوس چې پکې کمې خبرې دي نو دا خبرې صرف لږې لږې لیکمه نو ټینشن بنالې شاباش دا په 1 2 3 کې صفا کوي شاباش شاباش 1 2 3 صفا یې نه کوي نغې کوي نوټ یې کوي زه صفا کوم ها دغه شیز دی خیر دی دی خو ګوره څنګه چل وشي electrolytic tubular capacitor کې ما تاسو ته electrolyte definition وکړو چې electrolyte یو داسې solution دی چې دا به څه کوي کرنټ به څه کوي کنډکټ کوي بیا موږ وایو two foils of aluminium are used as plates of the capacitor دو aluminium foils capacitors صحیح شو دا به د capacitor د پلیټ شان بیهیویر کوي مونږ وایو soaked electrolyte SOA soaked electrolytes are paste په دې به څه کو پیسټ به کو مې مګو پورې په دې شیټس پسې on the aluminium foil ٹھیک شو a plastic sheet is used
between the plates is dielectric. د دې په منځ کې به پلاستیک یو شیټ کیدو هغه به د څه په شان بیهیویر کوي ایز ا dielectric به بیهیویر کوي. موږ وایو two electrodes are connected to the plates for proper polarity. ٹھیک شو؟ نو یو به زموږ سره پازیټیوي پلیټي او بل به نیګیټیو پلیټي. او یو خبره باید کوي د الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټرز چې کوم دي که نه دا د 1 مایکرو فیراډ نه چې ګریټر کم ویلیوز دي د هغې دپاره بیسټ کیپیسیټرز دي. لکه اوس خو زموږ سره 0.5 مایکرو فیراډ شو د هغې دپاره نه، 0.2 مایکرو فیراډ شو د هغې دپاره نه. د 1 مایکرو فیراډ نه چې ګریټر کم ویلیوز دي 2 مایکرو فیراډ، 10 مایکرو فیراډ، 50 مایکرو فیراډ د هغې دپاره بیسټ یوز کیپیسیټر کم یو دی الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټر. نو دا خبره زه لیکم او بس بیا کلاس ختمه وخواه. الکترولایټیک tubular capacitors are best used for values greater than لکه د سینه چې نه ښکاري ده 1 مایکرو فیراډ. د 1 مایکرو فیراډ نه چې ګریټر کم ویلیوز دي د هغې دپاره بیسټ کیپیسیټرز څوک دي؟ الکترولایټیک ټیوبولر کیپیسیټرز. نو دا اوس زموږ نننی لیکچر انتهایی شارټ شان او که په دې کې تاسو څه قسم مسله نو بالکل تاسو تپوس کولی شئ په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. د هغه پورې به درته ایکسپلین کوم چې څو پورې تاسو پوه شوي نه یئ. صحیح ده؟ او یا زه ستړی شوی نه یم، زه نه ستړی کېږم خو چې تاسو پوه شئ. د نیکسټ لیکچره پورې د الله په امان. تھینک یو ویری مچ.